السلام علیکم ګرانو کتونکو ګرانو اوریدونکو دا ریډیو عالمی ورځ دا پیښور کیو په ریډیو پاکستان کیو ما سره زما ګران براډکاسټران ملګری دی ابرار یوسف زید اسماعیل یوسف زید پته بنگشت سنم خان دا اور خوشی خان دا او سجاد اوتی دی سجاد اوتی صاحب ته خاص کوم چې زما خوا ته راشي او یو ټپیزا تاسو ته ډالې کی پیسې درته ډالې کوم آجی خاصه خیر د گدا پلاس کې کېدا او اسکا تمولا پلاس کې کېدا بنگ د شهدا پلاس کې کېدا او لاس ته زما پلاس کې کېدا زړه مې درځي کې چې ډاټا در باندې واه واه سر یو بلا تھینک یو بل ملګری.